دا سپیشلیست اکټن طاله په سپیشلی نامه سلامونه درنه ګرونه ځکه اونکو تا ټول تا ډیټ ډیټ خلاصه ایمه لمن دمه ټول مخاو خادو سيد د ژوند ټوله 4مو په زنګړی لو لسنه درسونه مو په هر ډول باندې پرمخلار شي نن ورځ بیا همګه د افغانستان د تاریخ یو بل په اړه لوړ موهمه ورین لوستل تر د غلوستا سو د دولسم ټولګي د تاریخ د مضمون د درويشتو لوست دویمه برخه ده د غلوستو مین فانو د اصولنامه ترتیب او تدوین لمړی برخه لوستلې دویمه برخه لولو هغه پاته برخه چې په دغلوست کې موږ درلودله هغه د نن ورځې په لوس کې زایشه تاسو ته ز درو لاندې کوم د غوښتیاو څخه دویمه برخه درښتم لوزده 1332 دولسم ټولګي دی تاریخ د مضمون اته نوې ومنتر سلامه پانه کې د تاسو کتابونو راخلص کې اته نوې مانه راوړل وایږي چې د اصول نامه ترتیب او تدوين پاله ز تاسو وایم لاته اصول نامه همغه اساسي قانون دی چې نادر شار ماینستکړ او د دله لپاره چې په د پرتله اصول نامه پرتله اساسي قانون نه به حاته د هیواد شتون په خطر کې ویل د تادیه او غوښر مخامق د ندی لپاره هم د وغتل چې اوس نمره ترتیب کړي د غي ترتیب کړه ترڅنګ تدوین کړه مدونه کړه نو په ټوله کې موږ په هم د اصولنامه پاړلوو 13 لس هامي ولاندې کتن کوګر ځکهونکو تلوس مو هم همداګه د درويشتوم لوستلمړي برخه وا او ممې انوان د اصولنامه ترتیب او تدوین حل ته موږ د محمد نذرشاد د قانونیت د فکر پاړه پوښو چې د فکر هم دغه او چې د غختل پراته لدینه چې هواد قانونیت هواد توار کړي لشي ورو به خل شی نو هواد به په خطر کې وي له هر طرف نه ترڅنګ موږ د محمد نذرشاد د منځم پلانونه پاړه هم پوش او د پ وړاندې چې هغه غسنو چې منځم پلانونه د لمه زات لور لپاره نیولول دغه پاړه هم تاسو ویلې لمنه مشار ال حزب المل مات مو تر لاسه کړي وی دوه اسلامي د نافذ لو پاړه هم تاسو پوشوي چې سړول دغه اصولنامه نافسه شو او ټول خلکو ته ورسېدله د ملي شورا او د یانو د مجلس په اړه معلومات درکول شو تاسو پوښوي او دغه دواړه مجلسونه او دغه دواړه شوراګانې د اصولنامه او برخه هم شول د صدر اعظم محمد هاشم د کلون په اړه تاسو ته یو وسنه معلومات درکول شو او د جامعیت علماء د مجلس په اړه هم تاسو پتېلوست کې پوسټ وای په دغه لپاره چې بیا هم همدغه معلومات تاسو ته درولند کوم هغه پات معلومات تاسو ته درولند کوم نه لمانځم چې هر الخیز معلومات تاسو تر لاسه کړئ راځي چې تدل واس موخه وټاکم موخه لمر یو ځای وسره ډېر مهم اړین او په زلوپور موخه هم د دلوا ستر پای پورې وبات شي چې دا ټول موخه تاسو تر لاسه کړئ زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کیږي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغه څخه برخمن شئ عبد الله واسط ټول ملنې محمد صدر اعظم محمد هاشم خان د کلونو پاړه پویدل دي چې مخکب د کلونو پاړه د فعالیتونو چارو پاړه پوش پام د غوښته د ديني چارو پرمخ په یوه لاره په هغه مګد نه درشا د چاړو پاړه په دغل وست کې معلومات تر لاسه کوچیده د دینی چارې څډول پر مخبوط لې د نړیواله جګړه د فایل او پاړه به هم تاسو او تر څنګه پر افانسن باندې به د دغه جګړې د فایل او د تاثیر پاړه هم په پا دغل وست کې پوهیږي د ظاهرشاه په ورکه بیا د سوداګرۍ او اقتصاد د وزیر پاړه به هم تاسو معلومات ترلاسه کیدای سوقو نور ځای چې خپل مخه وسرو ګرانو ځکمونکو او تاسو به هم د مخه تر لاسکله په لمړي سر کې په فایل محمد احمد شهم خان سره وکړل چې په تېروست کې هم تاسو ته د پاړه ویل شو محمد احمد شهم خان د نادر شاه ورور دی د ظاهر شاه تر وی دی اطلس کال د افغانستان د صدر اعظم په توګه پاتکیږي د شوراګانو په جوړښت کې د ډیرووند د درلودله مختلف شوراګانو د جوړې کولې رمایستې کولې عبدل احد ماير ورداک د هي هم چې لن 900 د شم زګ دیس کال نتر 908 پکسل وختم زګ دیس کال پوري د محمد هاشم خان د ماموریت فرصتې کال او د کلونه په پرله پسې توګه د یې نه عبدل احد ماير ورداک د ملي خب شورا, شورا رئیس وو زکه چې د صدر اعظم د باور ترټول ور سړی وو او په د هې په د لودن کې هم وو خ پر شصال خ په ایدلودله او له دې سره له شورا سره هم حاړي کې د لودله شورا په خړول باندې اداره کوله هم نو د همدره شورا د ملي شورا رئیس په توګه پاتشوي وو هغه هم لن 900 درشم تر 960 وخت مزیک د سکل نور تر مینس او له هغه ځای چې نادرشاد دی خپوې دی چې لدیان لمان سره باید نه کې آو حسنا ډیخه د غختلې زکه چې دی پوی دی چې لمانو موقف ته باید عزت ورکړل شي او په دې توګه نادرشاد مر وکړي د ټول وسونو په تدوین او مدون کې دلو کې لالعمانه مشوره او نظر هم باید واخستل شي پدې توګه ترڅو د وخت لږه نظر له المان سره واخیستل شي ترڅو قوانين له شریعت سره سم تدوین شي مدون شي او په دغه برخه کې لغوی سره له مخې هم مشوره کېدله په ټوله کې د ګماندوي د سیاست دوي چې المان هم خوشاله او راځیل خپل ځان نوسته د دینی چارو د لاخه پر مخ بیول لپاره د د جمعیت علما په نوم باندې یو مجلس هم جوړک چې له شاهی خزانه دغه مجلس دنیي عالمانو ته یې سناسه یو شمېر امتیازات هم ورکول او دغه امتیازات په د شاهي خزننه هم دغه ملیانو ته هم دغه عالمانو ته دنیالمان تو ورکول کیدلی ور پسې بیا په کابل کې همгранځو د کون کو عربي دار العلوم جوړ شو چې د یعربي دار العلوم تجربه لرونکو ملایان د مدرسینو یعنی د تدریس کوونکو په توګه مقرار کړل او سردار عبدالرحمن خان هم د هم دغه جمعیت علما د ټوله نه د رئیس په توګه وټاکل شو او لکه څنګه چې محمد نظر شاه هم د پډیر اساس وخت کې د افغانستان چارې په خپل لاس کې واخیستلې او 1990 نويشتمن زیږدس کال کې او 1990 دیرشم زیږدس کلونو تر ماییدل ته په ټوله نړۍ کې هتا اقتصادي بهرن رمست شو د کلونو 1990 نويشتمن 1990 دیرشم دغه 12 کلونو د اقتصادي بهرن کلونو ول او ټول لوی شرکتونه په نړۍ کې په اروپا کې په آسیا کې او ان په امریکا کې په ټوله نوې شرکتونو لپاره کومه مخامخوال ماينځتللو په حالت کې ول او یو لوی بې وزلې هم په ټوله نړۍ کې خبرووه او دا وځه بیا د نړیواله جګړه له فایل څخه پیدا شوی او هغه نړیواله جګړه چې لومړنۍ نړیواله جګړه او په نړۍ کې ترسر شو د هغې نتیجه او فایل همدغه نړیواله بيوزلي او غربت او چې پټوله نړی کې د غربت او بيوزلي او او فایل د د فایل د همغه نړیواله جګړه او چې په نړی کې ترسر شو بahar lor ke pagha waq ke tabahi khabara wa afghanistan ham pa ghair mustaqim to ga la der bahran sa khabey bar khatar nashu afghanistan bande ham khpal ta'sir o nufuz dur ludo sarbar parde bande ba yobul afat ham pa afghanistan ke chehaga کورنۍ جګړه وا چې د افغانستان اقتصادي زخت زيات ډیر ځپلي او د کابل خزانه هم په هغه وخت کې تاله شو او اغلشه او لوچوي محمد نظر شاه هم غوښتل چې د په اقتصادي برخه کې یو قانوني سیستم پليکړي او دا سیستم باید هم قانوني وي او سیستمي راهکار وي لارښود وي او دا باید په کومه برخه کې په اقتصادي برخه کې چې د هغه پاساس باندې یو شمیر خبير او پوخلک دوی کافی او مسلکی تجربه ول لري او په دغه سیستم کې را شامل شي په دولت کې دوی بیا د 1 ډالري د کابل مزار شریف هرات او کندهار لوی لارې د په وخت جوړ شوې هغه هم د ترانزیت د سوداګری لپاره او زینه شرکتونه ته هم د فعالیت اجازه پاونسان کې ورکول شو تر څو دوی خپل فعالیتونه دوام ورکړي خپل فعالیتونه ترسره کړي دغه ډالر جوړول هم په هر اقتصاد کې ډېر ستر ونده لري ځکه هر هواد هم صدرات او تجارت لري هم واردات تل ارتيالري هم باید موږ ورادت کوه که هر څومره شکر الله ایچي خود کفاشو خود مختاره شو په ځان باندې بس شو او خپل هواتمو د ارتیا وړ ټول توکي وشکر الله په خپل د هوات په دننه کې تولید کې او د خپل هوات د ټول ارتیا وړ برسي رکنداب ډیره غوړوي بی مګر بیا هم هیڅ کله امکان لري چې ټول توکي د ارتیا وړ د هوات پامغه واد کړه برسي شي په ډیرو زو نه کوم ډیر کوم یو ته نو کې ممکن هغه هم د کانادا چې به هم هر وادلته لري چې صدرت ورده تو کې دل لپاره لوي لري هم زکت زاته ډیر ارته چې نادرشاه دا ریښت xmlns باندې чыغان سیستم او کاروکرا او د غلارې هم جوړې کړې د کابل لاره د مزار شریف د هرات او کندهار د غلوی لاره د په وخت کې جوړه شوې هغه هم د دله لپاره چې اقتصادي برخه کې پرمختګ رمسته شي په دوام سره ګرم سکون کو په هغه وخت کې پانګوال چې ول یعنی هغه سرمایګزان دوی د پانګوالو په پا دولت باندې هم اعتماد وکړ د افغانان ول او دی د دولت باندې باور وک او دوی په همدی توګه راکت شوی پیسې دی رويز له هغه پیسې چې دوی ذخیره کړې وي او په کار باندې دغه پیسې ولويدل چې دا هم د افغانستان د اقتصادي ډیرې ښوونډه واچي دغه پنګوالو ولوبوله ګران سکون کو هر حاکلچ تاسو غړې یو اقتصادي ډایرکټر شي په هواد کې له مالی پلاوه هواد هم خېټه څاڅول لري ګوري دوه برخه دي چې په غوښ بند کار کوي یو زراعت زراعت او مالداری د دا هغه لمړنۍ مورد ده چې په هر هواط کې کارپریکيږي او هر هواد په لومړي سر کې زراعت ته توجه کوي زکه د کښت ور ټولټوږي باید دوی تولید کړي د خپل دیواد د وګړو چې دوی ورتارټیل لري او رسالانه مالداري حمداد وا هغه لومړني ډېر خموارد د هر هواد اقتصاد په پراختیا او پرمختګ کې او بل مورث چې هغه زینه هوادونه تر رسیدلی دي او اقتصاد به له ډېر پرمختللې کېږي حقا تولیدات دی اغه صنعت چې باید په صنعت کې کار وشي په تولید کې کار وشي پرتل زراتو مالدارینه چې دا دوه برخې به وي اقتصاد کې بخوانډه لوبوي مګر ام غره بدوي چې هر هوا د دل پر چه پرمختللې اقتصاد ولري باید پرمختللې صنعت ولري صنعتکاران ولري صنعتګری دل تباید واده کړی وی او په هر هوا کې هر هوا چې صنعت ډېر پرمختللې وي اغه هوا ډېر پرمختللې وي وړ اقتصاد لري ځکه تولیدات دوی صادروي نورې هوادونه تا دغه تولیدات نه برت ځکه خرسيږي او کله چې هر څول نو دقیقاً شاهد راځي مملکت تا کچېره ګمانو کې افغانستان کې مثلا مکسنات ته ډېر واده ورکو دغه صنعت نه کولې شو چې هغه سناتي توګه چې موږ په صنعت کې تولید کړي دي موږ صادرو کنو رې هوتونت او کله چې خرص کو د غاید برته خپلواتمنده په په الهواد کې مصرف کوځ وخت ځر ډیر ايده حمله هم د توليدي برخنه له صنعت نه لا ستر زید زراعت او ملټر ترڅنګ نو دوی په دغه برخي کار وکړ پنګوالو سرمایه‌ګزانو دی اعتماد وکړ په دولت باندې او دوی هغه حرکت شوی په شدید شو د دولت له هغه رویه سل شوی په کار باندې ولوي دي چې د کار کې د عبدالمجید زبلي دنده دی دولو وړه ده چې عبدالمجید صاحب لی د محمد ظاهر شاه په لوس کې ومخه هم وګرځه کونکو د محمد ظاهر شاه په دوره کې د زیاتره د سوداګری او اقتصاد د وزیر په توګه دند تر سره کړی عبدالمجید صاحب لی پنګوال دی ته اړک چې دوی راشی اعتماد وکړي باور وکړي په دولت باندې سرمایې وزريو کې په خوره کې او د دغه ونده د استایل وړ ده او د دې رڼا ونده په دغه برخه کې لوبولېده دا. همدارنګه د دا تهوات په صنعت کې دوکه هم فعال او مهم رول د درلوده نموړې بیا ډېرې فابریکې په وخت کې جوړې کړلې چې دا هم ډېر ارزښت ورکارده او د افغانستان لپاره ډېر خدماتو چوپړونه هم د وکړل ترڅنګ د محمد نذر خان او محمد هاشم خان په ډېرې پاملرنې سره د تهوات ډېرې وجړې هم بېرته ترمیم شو او د هیواد اقتصاد هم خرج پخت نه چرخته او بلله ګران او درنوزه کونکو د ازمک د نن ورځ لوستي لماند مشټول واسه سپخډول باندې زکړې وی ډیر سمور نخسې د افغانستان د تاریخ دغه برخې ماته ست درولند کړله لماند مشټاسو ټولېز د کړي وی د لوسپلند سره د ديني چارو پر مخبيول لپاره د نادرشاد د چارو پاړه تاسو پښوي چې د جمعیت علما پنو باندې مجلس هم رجول کړي د شاهي خزانه نه د دغه مجلس نه د نړیوال مانو ته ځینې امتیازات هم ورکول کېدل د اقتصادي بهرند تل نه پاړند تسپوشوي چې یو سرنا ساونه ویښتم او یو سرنا ساودر شم د هغې کلونه ول چې د اقتصادي بهرن په ټوله نړۍ کې راغ پور او دغه اقتصادي بهرن د نړۍواله جګړې پایلو او ترڅنګ د زاید چاپ وخت کې تاسودا سود سوداګری او اقتصادي وزیر پړه هم پوه شو عبدالمجید زبلی چې د پانګوال د ټاړ کل تر سوخپل راکټ شوی پیسې راوباسي او په کار باندې واچې تر څو ډېرې فابریکې هم د جوړې کړلې د د اقتصاد او د سوداګرۍ د وزیر په توګه دند پرمغولو او د اوړې رنن کاري هم کړی او ورنه هم د سټایل او د پام وړ د په اخر کې کوم سکون کورنې دند دا لري ډېرې اسانه پختنې بیا پختنې د ټول ماته د لوسب په هر کې ځو کړې دي کورنې دند دا محل کې خپل ځان هم په حلولې تاسو و از ماي لندنې پختنه ده چې د نړۍ علماو سره د محمد نادر شاه د اړیکو پاړه ا تاسو س په هوګي محمد نظر شاہ په اقتصادي برخه کې کوم کارونه وکړل او خپرنی په نه دا چې عبدالمجید زبلی د زائر شاہ په وخت کې کوم دند پر مخ بيولې آسان په خنې تاسو حل کوي نو تر دې چې بیا د افغانستان د تاریخ یو بل په زلپورې زري نه پانا ممکن تاسو در وړاندې کوم تاسو پلی بخون کیه مهربانه سکته تاسو پدې بل تاسو د پیلوړاندی لنده د ماخلو